السلام علیکم امینا والو څنګه استی ټیک ټاک امید لرم چې ټول با ټیک ټاک کې وي مینا والو تاسو ما کته شي دا ټیم ز اربا اپنیاز کرکټ سټیډیم کې موجود يم امینا والو موږ مننه ستاسو سره په دې ویډیو کې د اربا اپنیاز کرکټ سټیډیم د کار باره کې شیر کوو د ورک په باره کې برسه شیرینګ کوو چې دلته څومره کار وشو څومره کار پاتې دي مینا والو دا ز په اخیری چت باندې ولاړم او دې ځله دا ګراوند ډیر خسته وی ورک ډیر خسته ښکاری دا تاسو ګورئ مینوالو د دیو دا سټینډز چې کوم دی ډیر خسته ډیر کلرفل سټینډز یو لګول او لاندې ګراوند ډیر کار پکې روان دی ډیر خواري وس روانه ده ما د یو مرګر لته پوسو کو نو ویل چې دی کې په 40 to 50,000 پورې کسان راضی دي کې بده مر کراوډ زیږي دي کې بده مر تماشګر ماشاءالله راضی دا تاسو ګورئ ته یو سکرین مو لګاو مطلب ډېر ښه سکرین دی یو بیک سایډ ته لګولې هلته دام ډېر مزیدار سکرین دی نو دوه غټ سکرینز یې مو لګول او ډېر مطلب کار پې په ډېر په تیزۍ سره روان دی ډېر ښایسته ګراوند دی مینه والو تاسو دا وګورئ دا دې ګراوند کې خاوره واچوله او دې کې به مطلب دا کابل چې روچت شي نو دا بیا مکمل ګرین ښکاري مکمل به دا بیا شین ښکاري دا یو سړي شینم دی اوسم بل سیډ باندې خاوره واچوه دا خاوره مطلب د دې لوکل نه ده پېښور دا د پنجاب سیډ نه راځي او مطلب ډېر ښایسته خاوره ده مینه والو ده تاسو وګورئ ډېر مطلب ډېر ښایسته ویو ورکوي ډېر مزیدار ویو ورکوي مینه والو موږ انشاءالله ستاسو سره ټول ګراوند ویزټ کوو تاسو ته به موږ انشاءالله ټول ګراوند ښیو چې دې کې څومره کار وشو څومره کار پکې پاتې دی انشاءالله موږ به ستاسو سره په دې ویډیو کې هغه ټول کار شیر کوو دا وګورئ مینه والو دا د دې ځله دا ویو ډېر مزیدار ښکاري مخامخ چې کوم ښکاري دا د دېو دلته به افیشل خلک کینی کوم چې امپایرز دي کمنټیټران دي او مطلب کم نور افیشل میډیا والا کسان دي هغوی به هلته کینی او مطلب دغه خواته به ریسټورنټس هم جوړ شو او مطلب ډېر ښه فیسلټیز یې ورکړو دا اوس زه روان یم دویم فلور ته روان یم مینه والو تاسو ته زه ښیمه چې دا دویم فلور څنګه دی او مطلب څومره کار پکې وشو دا اوس دا لاندې پړوی کوزی شوي زه په دې کې روان یم لاندې د دې ګراوند له شاته بیا یو بل ګراوند هم دی تاسو ته ښکاري په سکرین باندې دا جم خانه کرکټ ګراوند دی ته وایي په دې کې مطلب دی څومره ینګسټر دي دیو ته ټریننګ ورکوي دیو ته مطلب پریکټس ورکوي دلته لوکل ګیمونه هم کیږي مطلب دلته ټول فیسلټیز موجود دي دلته ټول هغه مطلب کم شیانو ته چې ضرورت دي په لوبو کې هغه ټول فیسلټیز دلته موجود دي دا اوس دویم فلور ته راکوی شو مینه والو د دې ځله تاسو وګورئ دا ویو دیو دا ګریل هم لګولی دا ردې دپاره لګولی د سیفټي دپاره چې مطلب دلته کم پلیران وي هغو ته سیفټي هغه یې سیف وي دلته دا وګورئ زه ګراوند ته انټر شوم دا کابل تاسو وګورئ څومره ښایسته کابل دی څومره شنه کابل دی دا کابل هم لوکل نه دي دا ګراس چې کوم دی دا بار راغلی نو دا به په ټول ګراوند کې همدا ګراس لګوي او دا ګراوند به مکمل ګرینش مکمل شین به ښکاري نو دا ګراوند مینه والو چې ما وکتو نو دا ماته مطلب لارج ګراوند چې کوم دی انګلینډ کې ماته هغه ګراوند رایاد شو ما هغه ښایسته والي کې هغه شانې دی روان دي هغه شانې دی جوړی زه اوس روان یم ګراوند ته انټر شوم دا وګورئ ځای په ځای باندې دی دا خاوره اچولې ده دا ردې دپاره اچولې ده چې دا لیول برابر کړي د دې ګراوند بعضې ځایونه داسې چې هغه دغه یې ده لیول برابر نه وي نو هغه باندې دیو کار روان دی دا ګوته چې ما نیولې دلته به مطلب پلیران کینی دلته به هغه افیشل څومره هم خلک چې دی میډیا سره تعلق ساتي هغه ټول به مخامخ ځای کې کینی دې ته ډریسنګ روم وایي او دلته اوس واړه واړه ریسټورنټس هم موجود دي نو هغه به ټول دلته راځي او دلته به کینی مینه والو دا وګورئ دا ګراوند د بار له څنګه ویو ورکوي دا د بار له چې ته کله انټر کیږي ګراوند ته نو دا په دې سایډ باندې به ورځي دا مین ګیټ دی دلته شاته هم ډېر کار روان دی مطلب او ډېر زیات ورک روان دی
دا تاسو وګورئ دا د لاندې له دا ویو ورکوي د لاندې ګراوند کې چې ته کله ودرېږي او ته بیا کیمره تاو کې څلور واڼه سایډ ته نو دا داسې ښایسته ویو ورکوي د لاندې له ډېر ښایسته ښکاري ډېر ښایسته ګراوند دی جوړ کړی ګول ګراوند دی مزیدار ګراوند دی دا زه اوس د پیچ سایډ ته انټر شوم دا ردیو د پیچ ایریا دا دلته به پنځه شپږ پیچونه جوړی دا اوس چې کوم پیچ تاسو ته ښکاري دا د بیټنګ ټریک دی دې باندې به د بیټنګ دپاره پیچ جوړیږي دې باندې مکمل ګراس یې کټکلي ګراس پرې نشته یعنی د دې مطلب دا شو چې دا بیټنګ ټریک به جوړی نو دا ردیو مین پیچ دی تاسو وګورئ مینهوالو ښایسته پیچ دی دا ګوره کریک شوی هم دی دا چاودلی دی دا وجه دا ده چې دوی له ګراس کټکلي او دا ډېر تیز نور والی نو د دې د وجې دا خاوره چې کومه ده دا کریک په کې راغلي دا د بیټنګ مطلب ټریک دی که نه اوس دا خواته چې کوم پیچونه دي دی وګورئ دوی له ګراس نه دي کټکلي په دې باندې به د ګراس لیول باندې به دې پیچونه جوړوي کوم چې فاسټ بالنګ دپاره مدد کوي څنګه چې آسټریلیا کې دي نیوزیلینډ کې دي ساؤت افریقا کې دي انګلینډ کې دي هغه پیچونه هم په دې باندې دوی ٹرائی کوي نو مطلب دی به شپږو پیچونه جوړوي دي کې بس بیټنګ ټریک کې سبب بالنګ ټریک کې نو دی به په هغه لیول باندې پیچونه جوړوي دا وګورئ مینهوالو دې سیټ ته ډېره اوبه هم ورکړلې د دې وجه دا ده چې دا ګراس روچت شي او مطلب ډېر په ښه دغه باندې دوی جوړ کړي که نه نو دا ردي د پیچ ایریا د مینهوالو انشاءالله دا پیچ باندې کار تقریبا چې 60-70% کار شوی نور کار پرې پاتې دی مینهوالو دا ډېره ښایسته ویډیو راغلې انفارمیټیو ویډیو دا د مرګرو صاحب شیر کوي مخې ته د خپلې هم وګورئ کم کسان چې د کرکټ سره مینه ساتي کم کسان چې مطلب د ګراوند په باره کې ورته معلومات نشته پښتانه دي بار دي نو هغه ټولو ته فارورډ کوي ټولو ته ولېږئ کایندلی مینهوالو دا چینل هم ورسره سبسکرایب کوي دا د بل نشان ښکاري دا د بل نشان هم ورسره ووهئ انشاءالله موږ تاسو ته داسې ویډیو راوړو مخې ته نوې نوې چې دلته څومره کار وشو څومره کار پاتې دی انشاءالله زموږ به مخې ته ویډیو هم زرا روان دي ټول ملګري د خپل ځان خیال هم ساتئ ډېره مننه جزاک الله خیر الله فامان.